السلام علیکم پښتو شو چینل خبری ټولګه ته ډیر ښه راغلاست. تاسو ته مهم روسی خبر نه وړاندې کیږي تر وروستۍ ورځ سره پاتې شئ. او لومړی امریکایي ډیپلوماټ د طالبانو د یو نه اعلان شوی کار جزئیات وړاندې کړل. په افغانستان کې د مهم میاشت وروسته هغه تاوتریخوالی چې طالبانو پیل کړی هیڅ چاته د منلو وړ نه دی. پر همدې مهال د ناټو د ټولو غبرګونو سره یو امریکایي ډیپلوماټ هم ویلي چې طالبان باید د سولې لور ته ولاړ سي. طالبانو نو اعلان شوی په سرنۍ عملیات پیل کړي او د افغانستان د امنیتي مسؤلینو په خبره تر اوسه پورې د طالبانو په د بریدونو زرګونه افغانان او افغان ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتي. طالبان څه وایي؟ طالبانو بل هر کال د پسرلي په پسرلي کې په یوه نوم د عملیات د پیل اعلان کوو چې ورسره سم به افغان دولت هم عملیات اعلان کړل او له هغه وروسته به جګړې پیل شوې. خو سږ کال نه دولت او نه هم طالبانو په عامه توګه د عملیاتو اعلان کړی، خو د جګړو د شدت په ټول هیواد کې زیات شوی. دوام د غنی سرنوشت د نجیب په څیر کیږي او که اوس حالات فرق کوي. له افغانستان د امریکایي او ناټو ځواکونو د غیر مسؤلانه وتلو په هکله زیات شمېر غبرونه کوي چې بېلابېل نظریات دي موجود دي. اوس تازه یو پخوانی ډیپلومات د افغانستان د راتلونکي په هکله ژوره اندېښنه ښودلې. د افغانستان او پاکستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي او د ډاکټر نجیب الله د حکومت پر مهال د دې ادارې مرکچي بینن سوین په خپله تازه مرکه کې اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې د افغانستان حالت هغه لور ته چې د ډاکټر نجیب الله په وخت کې و روان دي. او د ولسمشر غنی په هکله هم اټکل کړی چې حالاتو ته په کتلو ښایي د ډاکټر نجیب الله په سرنوشت اخته شي. چین، روسیا، ایران او پاکستان ویره لري چې که چیرته خدای مکړه طالبان په زور افغانستان ته ننوتل او دا ځواک مات شو، دا سرتیری به توریستي ډلې جذب کړي او د یادو هیوادونو خلاف به یې وکاروي. نو د دغه پیاوړي ځواک د شتون له کبله حالات بدل دي. بل مهم خبر، استرالیا کابل کې خپل سفارت د موقتی ګام په توګه تړي خو د ډیپلوماتیک فعالیت ته دوام ورکوي. له افغانستان د ټولو بهرنیو ځواکونو د وتلو بهیر کې د استرالیا لومړی وزیر سکاټ مورسن وایي تر راتلونکي جمعې کابل کې خپل سفارت تاړي. د استرالیا حکومت وایي اعلامیه کې د نوموړي له خولې وایي د نامعلوم امنیتي حالت له امله دا پریکړه کوي. خپل کابل کې د استرالیا سفارت هم د یوې اعلامیې خپرولو سره دا خبره کوي، خو دا هیله هم ښایي چې کابل کې د سفارت تړلو پریکړه به یې لنډمهالې وي او د حالت سمېدو سره به دوی بیا دلته دایمي کار پیل کړي. د طالبانو لوري پر هر څه کې د اوربند د ټکی را. طالبانو په دې دوه او څه زیات کړنو د سولې هڅو کې لا هم ټول تمرکز پر جګړه کولو کړی او تر اوسه یې د ملت په ګډون د هیچا د اوربند غوښتنې ته لبیک نه دی ویلی. یو شمېر طالب چارواکو په خپله تازه څرګندونو کې رسنیو ته ویلي چې د ترکیې غونډه کې خو هغوی درې شرطونه وړاندې کړل چې له هغه پوره کولو وروسته پکې ګډون ته آماده دي. طالبان خبري او جګړه دواړه کوي. دا ډله پر دې باوري ده چې باید افغانستان شته نظام یا دولت ټول یا هم ترمیز زیاته برخه په لاس کې راوړي سي، ځکه نو د زیاتې ونډې په ټاکل د محالي شدید جګړې ته مخ کړي او د ولایتونو او ولسوالیو په نیولو پسې دي، خو په ورته مهال د خبرو لپاره هم چرتووالی ښیي. منظور پښتین د خپل سر په بیا به د خپل قوم او وطن ساتنه کوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ د پی ټی ایم مشر منظور پښتین یو ځل بیا د پښتنو پر وړاندې د پاکستان پر نظرمونو ته توندې نیوهې کړې دي. نوموړي نن په شمالي وزیرستان کې د ته خیل سیمه کې یوې پراخې ولسي غونډې ته په خپله وینا کې ویلي چې پاکستان له کلونو راهیسې د پښتنو پر وړاندې ظلمونه روان کړي دي، خو هیچا یې هم پر وړاندې غږ نه دی پورته کړی او موږ به خپلې مبارزې ته دوام ورکړو. وروستی مهم خبر، د امریکا او روسیې ولسمشران به په راتلونکې مې میاشت کې سره وګوري. سره له دې چې د دواړو لورو ترمنځ اړیکې ترنګلې دي، خو د سپینې ماڼۍ ویان ویلي چې راتلونکې میاشت به د امریکا او روسیې ولسمشران په جنیوا کې سره وګوري. په دې لیدنه کې به پر مهم مسایلو خبرې وشي. د ده په وینا بایډن د دې غوښتنې کې دي چې له روسیې سره پر دوه اړخیز ګټو ولاړې او تلپاتې اړیکې ولري. ټاکل شوي چې بایډن د راتلونکي میاشت د ولسمشر په توګه تر ګورمارل کېدو وروسته د خپل لومړني سفر لپاره بریتانیا ته لاړ شي او هلته د جی اووه هیوادونو په غونډه کې ګډون وکړي. تر هغه وروسته بروکسل ته ځي او د ناټو له چارواکو سره به هم لیدنه کتنه ولري. که غواړئ مهم وروستۍ خبرونه سره واورئ، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو شیر او لایک کړئ. تر بیا ښه وخت.